Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Reactivity of aldehyde and ketone start کړی و په دې aldehyde and ketone reactivity کې نننې چې کوم ویډیو لیکچر دی دا زموږ سره دی reduction of aldehyde and ketone یعنی د aldehyde او د ketone حواله سره به موږ reduction reaction نن وایو دوه reaction ما لیکلي دي یو زموږ سره دی Clemmenson reaction دی یا Clemmenson reduction دی او بل زموږ سره دی Wolff-Kishner reduction یا reaction دی یعنی په دې کې به reduction کی reduction څه ته وایي reduction مقصد دا دی addition of hydrogen منګه چې کله addition of hydrogen کوو دلته به موږ دلته به څه چل کی دلته به reduction کی خو امپورټنت خبره دلته یاد ساتئ ک Clemmenson reduction دی او ک Wolff-Kishner reduction دی په دې دوه په reduction کې به د aldehyde او د ketone نه د alkane formation کی means alkane زموږ سره سری saturated hydrocarbon دی یعنی په Clemmenson reduction کې او په Wolff-Kishner reduction کې دا پوینټ یا ساتي په دې کې به preparation of چا کیږي په دې کې به preparation کیږي تیاریږي به of alkane alkane به پکې تیاری alkane زموږ سره څوک دی saturated hydrocarbon دی دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره څوک دی saturated hydrocarbon Clemmenson reduction like explain کو Clemmenson د ساينټیست نیم دی د ساينټیست په نوم باندې ریاکشن دی چې کله زمونږ سره یو ریاکشن که هغه Clemmenson دی که هغه Wolff-Kishner دی که هغه د دې نه علاوه نور داسې دغه په نوم باندې د ساينټیست په نیم باندې ریاکشن دی ډیر شی دی په سیکنډ ایئر کې خو 1 by 1 به موږ داسې ایکسپلین کوو هغه ریاکشن ته موږ نیمینګ ریاکشن وایو نو Clemmenson ریاکشن او زموږ سره Wolff-Kishner چې کوم ریاکشن دی د نیمینګ ریاکشن ویل شي in this reaction په دې ریاکشن کې aldehyde and ketone aldehyde او ketone دا به reduce کیږي دا به څه کیږي د دې به reduction کیږي to alkane تا in the presence of the چا په presence کې of zinc amalgam مقصد دا دی چې کله زنک او مرکری دا به موږ یوز کوو as a catalyst یعنی د مرکری او د زنک په سرفیس باندې به دا ریاکشن کیږي او موږ به بل څه یوز کوو concentrated HCl دا concentrated HCl د reducing agent په تور باندې موږ یوز کوو یعنی د reducing agent په تور باندې موږ څه کوو دا یوز کوو reducing agent موږ څه مقصد دی بل به reduce کوي په خپل به oxidize کوي د reducing agent ماین کې راغله خبره ها دلته به دا موږ یوز کوو او preparation of alkane د alkane preparation وکړي ما یو جنرال فارم راغستره دا جنرال فارم د کې aldehyde کېدلی شي ketone کېدلی شي دې ته ما زنک او مرکری دا ما ورواچو concentrated HCl هم ورواچو دا یا aldehyde او یا ketone څه چل به وشي په دې ځای کې چې را کم اکسیجن دی دا به ریموف شي اکسیجن به ریموف شي دوه هایدروجن به ولرای شي مین اډیشن اف هایدروجن ته موږ څه ویلو reduction ویلو کنه د اډیشن اف هایدروجن به وشي نو اکسیجن به زموږ سره څه شي ریموف شي دوه هایدروجن به ورسره اډ شي نو چې دوه هایدروجن اډ شي څه پاتې شو زمونږ سره کاربن پاتې شو دا کاربن ته فار ایگزامپل زه وایم چې دلته زمونږ سره سری دوه هایدروجن دي فار ایگزامپل ما سلیکټ کو دوه هایدروجن ور سره پاتې شو نو کاربن سره دوه هایدروجن ٹھیک شو فردر ورته څه اډی شو دوه هایدروجن دوه هایدروجن نو دلته مې اډیشن اف هایدروجن وشو دلته مې اډیشن اف هایدروجن وشو خو دا ریاکشن بعد د زنک او د مرکری په سرفیس باندې کې املګم متویل کی زنک املګم متویل کی او من به یوز کوو څوک concentrated HCl به یوز کوو نو it is the preparation of alkane methane تیار شو ٹھیک شو مقصد دا دی چې د formaldehyde نه میثین جوړي پس کې Clemmenson reduction کې دویم نمبر ته ګورئ که فرض کا زمون سره اوس aldehyde راي په aldehyde کې اولین نمبر ممبر ته من ایتانل وایو یا ته acetaldehyde ویل کی یو سایت ته CH3 وی بل سایت ته H وی دې ته موږ زنک او مرکری یوز کوو as a catalyst concentrated HCl هم ورته موږ وراچو نو څه چل به وشي اگین اکسیجن به ریموو شي د دې سره به دوه هایدروجن اډی شي اډیشن اف هایدروجن کی اډیشن اف هایدروجن ته موږ څه وایو اډیشن اف هایدروجن ته موږ ریډکشن وایو نو ریډکشن وشو اکسیجن به ریموو کی ریموول اف اکسیجن ته هم ریډکشن ویل اکسیجن ریموو شو چې اکسیجن ریموو شو نو ګورئ دې سایت ته زمون سره څه اډی شي د سایت زمون سره CH3 دی CH3 په خپل ځای باندې شو دلته زمون سره سنه کاربن دی او هایدروجن دی نو یو کاربن دی او هایدروجن دوه هایدروجن دلته اډ شو
او دوه هایدروجن دلته اډ شو نو دوه کاربن او څلور هایدروجن دته ایتین ویل کی څورته ویل کی ایتین زموږ سره څو دی د الکین دی ځکه چې په کلیمنسن ریاکشن کې موږ دا خبره کړې وه چې دلته به زموږ سره پریپریشن اف چا کیږي الکین کیږي نو الکین برم پریپیر شو دلته پریپیر شو یعنی د فرمالډیهایډ نه میثین پریپیر شو په بیا په الډیهایډ کې اولنی نمبر چې کوم ممبر دی ایتانل چې وته وایي د دې نه بس پریپیر کی د دې نه به ایتین پریپیر کی بیا کیټون دی په کیټون کې اولنی نمبر چې کوم ممبر دی هغه د موږ ایسیټون وایي یا ته پروپینون ویل کی ایوپیک نیم دې ته موږ زنک او مرکری ور واچو کنسنټریټډ HCl ور واچو نو څه چل بکیږي اگین دا به ریموو شي دوه هایدروجن به سره اټیچ شي د واټر فارمیشن به وشي وګورئ څو کاربن دي 1 2 3 کاربن دي دوه هایدروجن بره اډ شو دوه هایدروجن بدلته اډ شي نو پروپین به جوړ شي څه به جوړ شي پروپین به جوړ شي تاسو ته پته ولګی دا چې کلیمنسن ریاکشن چې موږ کوو اټ از د پریپریشن په دې کې چا پریپریشن کی اټ از د پریپریشن اف الکین د الکین په پریپریشن کې تاسو کلیمنسن ریاکشن لیکلی شي یا د ریاکټیویټي اف الډیهایډ اینڈ کیټون کې د ریاکشن اف الډیهایډ اینڈ کیټون کې هم لیکلی شي او زمون سره فائنل پروډکټ زمون سره څوک دی زمون سره الکین نه دینه تاسو سکرین شاټ اغستلی شئ د دې سایډ ته راځم ولف کیشر سایډ ته راځم ولف کیشر ریډکشن چې کوم نه دا هم نیمینګ ریاکشن دی په دې کې به هم زمون سره د الډیهایډ او د کیټون نه څه جوړیږي د الډیهایډ او د کیټون نه الکین جوړیږي خو امپورټنت خبره دلته دا ده چې موږ به هغه کیټالیست به موږ نه یوز کوو هغه خبرې به موږ دلته نه یوز کوو په ولف کیشر کې کوم چې موږ په کلیمنسن کې یوز کړی دلته به لږ پروسس جدا وي دلته به موږ راواخلو هایدرایزین به راواخلو څه به راواخلو هایدرایزین موږ څه ته وایو NH2 ته موږ هایدرایزین چې کله NH2 خپل منځ کې باندې ته هایدرایزین به د دې سره څه شي د دې سره به اټیچ چې د دې سره اټیچ کېږي دا خبره یا څه دی دا الډیهایډ دی یا کیټون دی یا څه دی فار ایگزامپل زه وایم چې دا فارمالډیهایډ دی فار ایگزامپل ما فارمالډیهایډ سره یا څه دی په دې ځای کې چې راکم اکسیجن دی دا اکسیجن به ریموو شي په دې ځای کې د دې نه یا د دې نه دوه هایدروجن به ریموو شي نو دوه هایدروجن او یو اکسیجن واټر ریموو شو یا څه دی د هایدرایزین واټر ریموو شو څوک پاتې شو یو نایتروجن او NH2 پاتې شو دا کوم نایتروجن نه چې دوه هایدروجن ریموو شو هغه نایتروجن به په ډبل باند باندې اټیک شي کاربن ټیک شو ها نو څوک پاتې شو بیا ورسره NH2 اټیچ دی کنه نو دته هایدرایزون ویل کی د چانا د فرمالډیهایډ نه چې کله فرمالډیهایډ ته هایدرایزین اټیچ کیږي دا سره ریاکشن کوي ولف کیشر ریاکشن کې نو فرد زمون سره به انټرمیډیټ پروډکټ میټ پروډکټ دا به زمون سره څوک وي دا به زمون سره هایدرایزون باندې ریاکشن سټاف کیږي نو موږ د الکین پریپریشن کو فردر به موږ څه چل کو فردر به موږ د بیس وراچو بیس زمون سره څوک دی کې وېشته د دې سره سره 200 ډیګري سنټیګریډ به هم یوز کو نو څه چل وشي په دې کې به دا چلو شي چې دا نایتروجن او دا نایتروجن به ریموو شي ریموول اف نایتروجن دوه نایتروجن دا به ریموو شي دوه هایدروجن دی پاتې شو یو هایدروجن دلته ودارې شته یو هایدروجن دا خو په خپل ځمانیداري پاتې دي خو دوه هایدروجن دغه پاتې شو نو یو کاربن او څلور هایدروجن نو څوک شو میثین شو کنه شو دا په کومه طریقه باندې ولف کیشر په طریقه باندې که ولف کیشر یادوي که کلیمنسن ریاکشن وای دا ریډکشن پروسس دی په دې کې به ډیویشن اف هایدروجن کیږي او پریپریشن اف الکین کیږي نو الکین پریپیر شو په الکین کې اولنی نمبر ممبر یې زموږ سره میثین دویم نمبر زموږ سره څو دی دا چې په منځ کې سی ډبل بانډ او یو سایډ ته ایچ وی بل سایډ ته سی ایچ 3 وي نو دې ته موږ اسیټل ډیهایډ وایو څه ورته موږ وایو اسیټل ډیهایډ او یا ورته ایتانل وایو څه ورته وایو ایتانل دا الډیهایډ 2 کاربن کنټینینګ الډیهایډ ایتانل ته موږ څه اډ کو موږ وته اډ کوو هایدرایزین وته اډ کوو هایدرایزین چې وته موږ اډ کوو اگین اکسیجن به ریموو شي دوه هایدروجن به لدینه یا لدینه ریموو شي نو اکسیجن او دوه هایدروجن چې کمباین کیږي د چا پریپریشن کیږي د واټر پریپریشن کیږي وګورئ دلته دا دوه هایدروجن ریموو شو ان پاتې شو ان اټیچ ته د NH2 سره دا ان چې کوم دی دا به ډبل بانډ جوړ کی د چا سره د کاربن سره ولي ځکه کاربن څلور بانډ جوړي نو دا ډبل بانډ دی جوړ کړی ډبل بانډ جوړ کړی کاربن سره او دا اټیچ دی نو دا زمون سره څوک ایتانل یا اسیټل ډیهایډ نو د دې نه جوړ شو اسیټل ډیهایډ هایدرایزون ته جوړ شو اسیټل ډیهایډ هایدرایزون
وګورئ یو سایت SH3 دی بل سایت H دی یو سایت SH3 دی بل سایت H دی خو صرف دا ورته اټیچ یاد ساتئ فردر ریاکشن پروموټ کی سیم ټو سیم خبرې دي KOH باور واچو بیس باور واچو د دې سره سره 200 ډیګري سنټیګریډ به هم ورو چې دا ولا موږ ورغو نو دې ځګینه به اگین یو دا نایټروجن ریموو شي بل به دا نایټروجن ریموو شي دا N2 به ریموو شي N2 به ریموو شي ګیس شکل کې د دې سره سره دا دوه هایدروجن چې کوم دي دا به پاتې شي دا دوه هایدروجن به دته دلته راشي نو ګورئ یو کاربن دا دی درې هایدروجن دی یو کاربن دا یو هایدروجن دا دوه دا نو درې شو نو CH3 ته موږ څه وایو ایتین وایو نو د ایتانل نه به ایتین جوړیږي د پرمالډیهایډ نه به میتین جوړیږي او د ایسیټون نه به پروپین جوړیږي خو په دواړو کې کلیمنسن دی او ولف کیشر دی خو دلته پروسس لږ جدا دی او دلته جدا اگین څه به ایډ کو هایدرایزین به ایډ کو هایدرایزین نه به دوه هایدروجن ریموو شي یو اکسیجن واټر ریموو شو N پاتې شو NH2 پاتې شو دا N به ډبل باڼو باندې د کاربن سره اټیچ شي دا سیده اټیچ شو نو دا ایسیټون دی نو ایسیټون هایدرایزون به جوړ شي دا انټرمیډیټ پروډکټ دی فردر به ورته موږ KOH ایډ کو او 200 ډیګري سنټیګریډ به ورکو چې 200 ډیګري سنټیګریډ ورکو نو دا N او دا N دا به ریموو شي دا دواړه H چې کوم دي هایدروجن دا به دلته راشي نو N ریموو شو نایټروجن ریموو شو ګیس فارم کې ګیس شکل کې ریموو شو ګیس شکل کې دا تم ریموو شو دلته څو کاربن دي یو دارې بل دارې دو شو یو دا شو درې شو نو درې کاربن کنټینینګ کمپاوند ته موږ څه وایو پروپین وایو او څو سره هایدروجن دي تین چې او اته سره هایدروجن دي دا زموږ سره ولف کیشر ریاکشن او کلیمنسن ریاکشن دي دواړه نیمینګ ریاکشن دي د دې نه هم سکرین شاټ تاسو اخیستی شئ او د دې نه هم سکرین شاټ تاسو اخیستی شئ دا ریډکشن ریاکشن